خدمتګاران لږه څخه دلته مړ شي، موږ باید د غنمو په وړاندې پیسې ورکړو. دوی خبریان دي د شمال له لورې څخه د غنمو اخیستلو ته راغلي. یعنې دومره غنم لرو چې دوی ته هم ورکړو؟ داسې ښکاري چې کاهنان هم له دغه ځای نه غنم اخلي، که څنګه؟ هو، هغه هم په درې برابره بیه. په دې وخت کې دا من عبادت ځای له دوی څخه ډېر په بد حالت کې دی، ولې له موږ سره مرسته نه کوئ؟ لومړی دا چې دوی خبریان دي او زموږ په څیر انسانان دي، او بل دا هغوی د څو کلو راهیسې مصر ته مالیه ورکوي او د خپلو محصولاتو زیاته برخه د مصر حکومت ته سپاري. دا چې اوس دوی وچکالۍ سره مخ دي، موږ اړ یو چې له دوی سره مرسته وکړو. عوامون هغه خو یو مالداره خدای دی، نو څه به وشي که د مال یوه برخه په خپل عبادت ځای کې مصرف کړي؟ پخوا داسې وه، خو اوس له موږ سره هیڅ هم نشته. څه چې ورسره وه ټول تا واخیستل. ښاغلی مشره، دا د امون د عبادت ځای د خزانې خاوند دی. په ناخبرۍ کې یې ښه زیری راکړ. آیا دا زیری راته وایې؟ هو، وروسته به پوه شي. حرکت کوو. ځینې پیغمبران سره برابر نه دي، الله پاک ځینې په نورو باندې غوره کړي دي. بابا جانه، ستا مطلب دا دی چې له تانه وړاندې هم پیغمبران وو؟ له ما څخه وړاندې ډېر پیغمبران تیر شوي دي، له ما څخه وروسته به هم وي. د ټولو انسانانو پلار آدم دی. نوهاو زما نیکه ابراهیم پخوانی پیغمبران دي، لکه یوسف او داسې نور به له ما څخه وروسته وي. او بیا به الله پاک وروستی پیغمبر احمد رالیږي، او هغه به زما د تره اسماعیل ذبیح الله له لمسیانو څخه وي. نیکه جانه، دا وایه چې کوم پیغمبر تر ټولو غوره دی؟ هغه پیغمبر چې د هغه رسالت د نړۍ هر کونج ته رسیږي. الله هر پیغمبر د خلکو د لارښود لپاره ګرځولی دی، لکه زه چې د دې سیمې د اوسیدونکو په هدایت مکلف یم. خو یو پیغمبر چې احمد نومیږي او وروستی به راځي، هغه مکلف دی چې د الله رسالت ټولو ته ورسوي. بنیامین ولې رانغی؟ هغه نه پوهیږي چې زه تر اوسه د هغه په تمه یم. غم مه کوه نیکه جانه، زه به ورپسې ورشم. پسې لاړو. که څه هم د غنمو محصولات ډېر کم وه، خو که چېرته موږ دا لږ نه وای اخیستي، نو له لوږې به مړه شوي وای. په پیل کې مې وویل چې زه به لږه دمه وکړم او بیا به لاړ شم. ته خو پوهېږې چې هغه هره ورځ ستا په تمه وي، هغه مه خفه کوه. خو کله کله داسې پېښېږي. ناوخته شو، په دې کې خو زه ملامت نه یم. بنیامینه، دلیل مه وایه، ته باید د پلار ملاقات ته دې لاړ شي. ولې نه، ولې نه، پوهیږم پوهیږم، بخښنه غواړم. زه چې څو چې پلار په تمه پاتې نه شي، درځه. بخښنه غواړم پلارا، ژمنه کوم چې له دې څخه وروسته به له کروندو څخه وروسته سمدلاسه ستا لیدو ته راځم. ستا د ورور یوسف په بیلتون کې چې زه کوم درد زغمم،
ده هغه په لری والی ما په تکلیف و الله د ماونه بخ کمال کار قصدن کړی وی د یوسف په نشتواله کې مې تا ته زړه درځي ستا نږدې والی ما ته آرام راکوي زویا تاسو په یاد ښاغلیه ما څو ځله ټینګار کړی دی چې دا مونږ د عبادت ځای او د دین په اړه باید غوڅ غبرګون نه ښیو ستا له خبرو خو معلومیږي چې وخت را نږدې دی همداسې ده اغلې نفرتیتي او اسناد ما له یو زرسي سره یوازې پرېږدئ چې خبرې کوو څه هم هغوی ډېر پلویان له لاسه ورکړي دي خو بیا هم هغوی ډېر څه له لاسه ورکړي دي خبر شوی یم چې د مصر ډېر خلک اوس مهدین شوي دي زه دا غوښتنه کوم چې په ټولو ښارونو کې اعلان وکړي چې له دې څخه وروسته د توحید دین د مصر د خلکو رسمي دین دی وا دې نه اورېدل ښاغلی هورم هوپا موږ مهدین یو او له دې څخه وروسته دا مون عبادت یو جرم ګڼل کیږي که څه هم زه د امون عبادت ځای ته احترام لرم خو بیا هم د حکم عمر ما ته زما د ایمان او عقیدې نه غوره والی لري تا نه مې همدا هیله درلوده لکه پخوا چې تا د مصر پولې له دښمنانو څخه پاکې کړي اوس باید مصر د شرک او بتانو عبادت څخه پاک کړي زه د حکم تابعدار یم سمدلاسه به همداسې وکړم مونږ باید تیاری ونیسو تر څو د موحدینو او د بتانو د عبادت کوونکو ترمنځ د کشمکش مخه ونیسو د مصر په لهکر کې هم باید د تیاری اعلان وکړو کیدای شي د راتلونکو فتنو په له منځه وړو کې ورته اړتیا پیدا کړو که څه هم زما وژنې او وینې تویدل نه خوښیږي خو دا به ومنم کله هم ځان ساتل ورنه ناشونی وي موږ څو کاله صبر وکړو خو د هغوی مخه مو ونه نیوله او زموږ هیله همدا وه چې په راتلونکي جنګونو کې د زیاتو وینو تویدو مخنیوی وکړو تاسو غم مه کوئ زه دا ژمنه کوم چې وینه به تویه نه شي تو نوی وزرسیف خود دیر نیک دیاری که لری خاقل حکم وزرسیف تا ده پیغمبر اولار خود بسترگ گوری ایده اللہ رسولا دعاو که چی ده دین پا بدلون که نه حق وی نه تویا نشی څوک وژل شي لوړ ارزښتونو ته د رسېدو په لاره کې باید ډېرې قربانۍ وشي
خو افسوس د ایمان په دې لاره کې ښایي ډېرې وینې تویې شي، خو لیکن دا هغه وینې دي چې تور زړونه روښانه کوي او مړه زړونه راژوندي کوي. خو بیا هم زه پوره ډاډمن یم چې الله به زموږ مرسته کوي او په پای کې به په کفر او شرک باندې زموږ ایمان ته بریا راکوي. د مصر ټولو څنډو ته استازي ولیږئ او په هیواد کې د توحید دین رسمي دین اعلان کړئ. ټول کاهنان او د امون عبادت کوونکي خبر کړئ، چا چې د امون عبادت وکړه جرم دی او سزا به ورکول کیږي. ټول استازي خبر کړئ، هغوی دا خبره په ټولو ښارونو او کلیو کې خپره کړي. ورځه، په دې هیله یم چې امون مې وبخښي، ځکه چې زه مجبور یم. لکه څنګه چې ایمان لرم چې امون د مصر ستر خدای دی، په دې هم ایمان لرم چې اخناتون د مصر ستر حاکم دی او د خدایانو له زامنو څخه دی. که څه هم اخناتون ګمراه زوی دی او د خپلو پلارونو او نیکونو دین یې بدل کړ، د مصر د حاکم ستر اخناتون او د مصر د عزیز یوزر صفا امر سره لدينا ورست د توحید دین د مصر د هیواد رسمی دین اعلان شو. لنن څخه ورست د امون عبادت او د نور بوتان عبادت کول په مصر کې جرم ګڼل کیږي او د بخښلو وړ نه دی. زه پوهېدم چې یوزر صفا به یو ورځ دا بت پرستی له منځه وړي. له کاهنانو څخه باید وویرېږو، هغوی به هېڅکله غلي پاتې نه شي. له نن څخه وروسته د امون عبادت او د نورو بتانو عبادت کول په مصر کې جرم ګڼل کیږي او د بخښلو وړ نه دی. موږ له دننه څه ولیده چې د ده له خدای څخه یې وګورو؟ دا ټول د یوزر صفا کارونه دي. ستا ځکه یوزر صفا نه خوښېږي ځکه چې ته یې له رتبې څخه راټیټ کړی یې؟ که نه، موږ خو له یوزر صفا نه د خیر او نیک کار څخه پرته بل څه نه دي لیدلي. تا له کمزورو سره مرسته کړې. هغه له تاسو سره مرسته نه ده کړې، بلکې زموږ په شان کسانو له تاسو سره مرسته کړې. هغه زموږ او د امون مالونه واخیستل، موږ ټول یې له خاورو سره خاورې کړو او ستا په څیر د نورو کسانو جیبونه ورته ډک کړل. دا خو روښانه خبره ده، تا او ستا په شان نور ملګري دي، باید له هغه سره کینه وکړي. زه حیران یم چې څنګه مې د ژوندي خدای عبادت پرېښوده، د یو پټ او بې ځانه خدای پسې روان شو. دا ځکه چې ستاسو ژوندي خدایانو هیڅ نشي کولای او له موږ سره هیڅ مرسته نه ده کړې. که د یوزر صفا خدای نه لیدل کیږي، هغه موږ له غلامۍ او وچکالۍ څخه وژغورلو. مونږ د یوزر صفا د خدای په شتون پوهیږو، خو ستاسو خدایان چې لیدل کیږي مونږ ته هیڅ ګټه نه ده رسولې. د مصر د حاکم ستر اخناتون او د مصر د عزیز یوزر صفا امر سره له دې نه وروسته د توحید دین د مصر د هیواد رسمي دین اعلان شو. لنن څخه وروسته د امون عبادت او د نورو بتانو عبادت کول په مصر کې یو جرم ګڼل کیږي او د بخښلو وړ نه دی. غلی شئ احمقانو، غلی شئ، تاسو پوهیږئ څه وایئ؟ هی کاهنه، داسې ښکاري لکه چې ته د ژوند سره مینه نه لرې چې د حاکم د امر نافرماني کوې. آیا اخناتون تاسو ته امر کړی چې دا خبره په کوڅو او بازارونو کې خپره کړئ که څنګه؟ همداسې ده، دا د ښاغلي اخناتون او یوزر صفا امر دی، او هر څوک چې د توحید په دین اعتراض کوي باید محبس ته لاړ شي. زه پوهېدم چې د یوزر صفا کارونه دې برید ته رارسیږي. اوس خو هم ډېر خلک د امون پلوي کوي. له عبادت ځای څخه د باندې ډېر خلک راټول شوي وو او د امون له دښمنانو سره یې د جنګ غوښتنه کوله. موږ اړ یو چې له ځانونو څخه دفاع وکړو. موږ به له یوزر صفا سره وجنګېږو. اخناتون لا تر اوسه پر د عبادت ځای زور او جنګ نه دی لیدلی. په کوم لښکر؟ موږ خو لښکر نه لرو. په همدې خلکو، که چېرته دا خلک تیار کړو او وسله ورته ورکړو، وبه ګورو چې دوی څنګه جنګ کوي.
د مصر د حاکم سترخناتون او د مصر د عزیز یوزر سیف عمر سره لدین ورست د توحید د مصر د هواد رسمی دین اعلان شو. لنن څخه ورسته د امون عبادت او د نورو بوتانو عبادت کول په مصر کې جرم ګڼل کیږي او د بخښلو وړ نه دی. زه پوهېدم چې آخر به توحید مصر د خلکو دین یوزر سیف حق نه لري چې زموږ زر کلان دین لغوه اعلان کړي، خو لیکن موږ چې هر څه لرو یوزر سیف او د یوزر سیف رب راکړي امون او کاهنانو زموږ لپاره څه کړي دي؟ ته ماته دا وایې چې د خپلو پلرونو دین پرېږدم او اوس به د یوزر سیف د رب عبادت کوم. ودرېږه لریشا مخکشا د مصر د هواد رسمي دین اعلان شو. لنن څخه ورسته د امون عبادت او د نورو بوتانو عبادت کول په مصر کې جرم ګڼل کیږي او د بخښلو وړ نه دی. د امون دین د کاهنانو لپاره په ګټه دی، د هغې په برکت سره ښه ژوند کوي، ښه خوراکونه کوي او ښکلې ښځې ورسره وي. نو ولې امون سره دښمني وکي؟ آیا دا نو سمه ده چې یوزر سیف ټول مصر د خپل ځانه حکومت غلام وګرځوه او په موږ یې ډېرې بدې ورځې راوستلې؟ موږ ته دا هېڅ فرق نه کوي، ځکه چې له پخوانه موږ غلامان وو او اوس هم د غلامانو په څېر یو. موږ هېڅ بدلون نه دی لیدلی. او ته چې پخوا بادار وې، تا ته به سخته وي چې اوس غلام کېږې. د یوزر سیف لویه غلطي دا ده چې تا غوندې خلکو ته یې ژبې ورکړي. هغه په سمه دی، له عزت څخه دې ذلت ته رارسېدل سخت کار دی. له دې نه وروسته د توحید د مصر د هېواد رسمي دین اعلان شو. لنن څخه ورسته د امون عبادت او د نورو بوتانو عبادت کول په مصر کې جرم ګڼل کیږي او د بخښلو وړ نه دی. زه پوهېږم دا ټول خو د یوسف کارونه دي. ته یې اورې زما ملګری؟ خلکو ته اجازه نه ورکوي چې د بوتانو عبادت وکړي. باید خلک د هغه د رب عبادت وکړي. موږ باید اعتراف وکړو، ځکه چې هغه او رب یې د عبادت وړتیا لري. پوهېږم. باید امون ته څه ونه وایې. هغه د زرګونو کلونو راهیسې د مصر خدای دی. هیڅوک باید محدینو ته زیان ونه رسوي. ولې ته به امون ته بد وایې او زه به څه نه وایم؟ هو، که له دې نه د وروسته محدینو ته څه وویل دا جرم دی. ومو لیدل د امون په ښار کې، د بدازای او نورو خدایانو په ښار کې. محدین آزاد دي او د امون پلویان بندیان دي. په ګونګیو خدایانو دې لعنت وي، د امون په بدازای دې لعنت وي. لرې شئ. دا ته څه وایې؟ د نورو خدایانو په بند نامه مه یادوه. ته د کومې ډلې پلوي کوې؟ زه په امون لعنت وایم، په کاهنانو باندې دې لعنت وي. په دې پوه شه که د هغوی خدایان سپک کړي نو دوی به په غبرونکي الله ته کنځلې وکړي. په دې خوشحاله کېږي؟ نه.
نه هیڅ کله نه، خو لیکن زه په یوازینی الله قسم کوم چې ما د عبادت ځایونو د خاوندانو نه ډېر ظلم لیدلی، ځکه ډېر په غوسه یم او غوسه نشم پټولی. یوسف دا تا کوم جنګ ته لمن ووهله؟ ته په سمه یې که زما رب هم ستا غوندې په ما رحم کړی وای، نو آسمانونو ځمکې به مې د هغه عبادت ته رابللی وای. تاسو څه کوئ او تاسو له مانه څه غواړئ؟ ښاغلی مشره، کافران د امن دین پسې بد وایي او هغوی د توحید دین ته خلک رابولي. موږ باید پوه شو چې ښاغلی نخ محمود څه غواړي، ولې غبرګون نه ښایي ښاغلیه؟ دا خو څو ورځې کېږي چې محیدین هغه د مصر رسمي دین د توحید دین اعلان کړی. نو ته وایې چې هغوی په ښکاره توګه خلک دین ته رابولي او موږ په خاورو کې سرونه ټیټ کړي دي او هېڅ خبر نه یو چې د باندې څه روان دي. خو یو زرسیف کار شروع کړی، امون او د امون پلویانو ته یې ډېر سخت ټکان ورکړ. باید یو څه وکړو، باید کینو او یو پلان سره جوړ کړو په مناسب وخت کې چې پلان په کار و تا جوړ نه کړ. زما مشوره دې ونه منله چې ما درته ویل یو زرسیف او اخناتون ووژنه؟ ته اوس له خوب څخه راویښ شوې؟ ما ته چې څه په کار و ما هماغسې وکړل. خو لیکن ته هغه څه وکړه چې یو زرسیف دې خپلې موخې ته ورساوه. ته دلته بې ګټې ناست وې او موږ دې هم پرېنښودلو. باید دا ومنو چې یوزار سیف او د هغه را یو ستر قدرت ته ورسېدل. د یوزار سیف را پیاوړی نه دی، بلکې موږ کمزوري او ور کسان نه یو. آیا پادی امون گمان کوي چې هغه لا نیغ مونه پوه دی او په ډېر څه پوهیږي؟ ولې نه، کله چې انیغ مو یو کار په سمه توګه نشي ترسره کولای، نو بیا پادی امون خپله توره د عبادت ځای د مشر انیغ مو له عقل نه اغېزمنه بولي. ما هغه لیدلی نه دی، خو د هغه قدرت مې لیدلی. زه د هغه رب نه پېژنم او خپله یوزر سیف ته ډېر احترام لرم او احترام کوم. یوزر سیف څوک دی چې زه به عبادت کوم؟ که چېرته تا لیدلی وي او پېژنې نو ما ته یې هم راوښیه. د یوزر سیف رب هغه دی چې د هغه تعبیر یې رښتونی کړ، هغه ذات چې خپلې ژمنې عملي کوي. که زه د هغه رب لیدلی نه شم، خو زه د هغه د شتون نښې وینم او احساسوم یې. خانه بیا زه څنګه په هغه ایمان راوړه چې ما هېڅکله لیدلی نه دی؟ خو امون خپله وینم او لاس پې وهم. نو ته راته ووایه، نو آیا څه چې لیدل کېږي باید د هغه عبادت وشي؟ هغه خدای چې د خپلو پلویانو لپاره هېڅ هم نشي کولای او نه یې درد کموي او نه علاج ورته کوي، عبادت یې وشي؟ هو، هغه خدایان چې له خپلو دښمنانو څخه سخت غچ اخلي هغه زما عبادت وړتیا لري. څوک چې له امون سره دښمني کوي دا باید پهله وي. د موحدینو کافرانو سره به موږ تل داسې کار کوو. تاسو خو په دې ښه پوهیږئ چې پادی امون او کاهنان خلک داسې وژني لکه چې اوبسکي. هغه څنګه په دومره اسانۍ سره یو بې ګناه کس ووژه؟ ما خو لا تر اوسه پورې له کاهنانو سره ښه کول، خو هغوی د دې وړتیا نه لري. له دې نه به وروسته د امون او نورو خدایانو عبادت او ورته رابلنه جرم ګڼل کیږي. څوک چې ورته دعوت کوي هغوی به هم بندیان کوو که چیرته بیا داسې بل موحد وواژه.
نو ټول عبادت ځای به ورته له منځه یوسم. په هر ځای کې اعلان وکړئ چې له دې څخه وروسته د بوتانو عبادت کوونکي د دعوت حق نه لري، او که څوک د توحید پلویانو ته کوم څه وایي نو سخته سزا به ګوري. ده چه هغه څنګه وژه؟ ځکه چې هغه خدای نه منه. دا خو یې غلط کار وکړ، ځکه چې حاکم صاحب دا امر کړی و، داسې باید نه وای کړي. دادا دلته ده. تاسو یې اورئ؟ دا ټول کارونه خو یو زار صرف وکړل. هغه چې ټول د خپل رب عبادت نه وي رابللي نو هیڅکله به هم نه شاته کیږي. زه نه پوهېږم چې تاسو د هغه په کار باندې خوشحاله یاست او که خفه. ستا خوښېږي چې د یو زار صرف دره عبادت وکړي او که پرې خفه کیږي؟ ما تر اوسه پورې پرېکړه نه ده کړې، خو ګمان کوم چې ښه به دا وي چې عبادت یې وکړي. لیکن مېرمنې، ځینې کسان بیا د هغه د رب په ځای خپله د هغه عبادت کوي. د هغه رب زه یې لا پوره نه پېژنم، خو تاسو خپله دا وایئ چې هغه د عبادت وړ بولئ. تاسو باید په دې پوه شئ چې دا مون عبادت جرم ګڼل کیږي. باید تاسو زندان ته لاړ شئ. مونږ چیرته به یو؟ مونږ نه ځو. خوشې مو کوئ؟ مونږ نه ځو. مونږ نه ځو. مخکې شئ، حرکت وکړئ. مونږ غلطي وکړه. په دې څو کاله کې مونږ د عبادت ځای د کارکوونکو او کاهنانو په فکر کې وو، او خلکو چې د قحطۍ په مهال کومې ستونزې رامنځته کړې مونږ بې خبر وو. څه چې هول تیر شول، اوس باید یو څه وکړو. څو کسانو ته دنده ورکړه چې یو زار صرف او اخناتون ووژني. مونږ باید پخوا دا دواړه له منځه وړي وای. زه ګمان کوم اوس هم کولی شو چې خلک بیرته هامون ته راوبلو. د هامون د همدې پاتې سرمایه سره خلک چمتو کولی شو. دا ځای باید د یو زار صرف د خدای عبادت کوونکو ته امن نه وي. په هر ځای کې ورته په کمین کې اوسه. تر اوسه خو یې د هامون عبادت کوونکي او ډېر کاهنان زندانې کړي دي. یعنې څوک چې د یو زار صرف خدای ته توهین وکړي نیول کیږي. به پادې هامون باید د خپلو لښکرو سره یو ځای د غنمو په یوې ذخیرې باندې حمله وکړي، او د هغې ذخیرې غنم د هامون عبادت ځای ته ور وبخي. زه غواړم چې هغوی ته داسې یوه ماته ورکړم چې هیڅکله یې هم د یادونه باسي. د حل لاره یې داسې نه ده. دا چې تاسو وایئ ځان وژنه ده. نور به سره سوله نه کوو. زه نه غواړم چې زما لپاره دې نور کسان پرېکړې وکړي. ستا دې ارامتیا هر څه له منځه یوړل. ته خو غواړې چې یو څو کسان ووژنې او بس. په دې فکر کې یم چې هغوی په راتلونکي کې ژوندي واوسي. زه د امون پرستۍ په فکر کې یم. په دې فکر کې چې خپله غوسه څنګه سړه کړې. آرامه شه تر څو په آرامه فکر سره یو پرېکړه وکړو. تاسو آرامه کښېنئ او پرېکړه مو وکړئ. زه د خپل لښکر له سرتېرو سره ښه پوهېږم چې څه وکړم. هیله مند یم چې هر څه خراب نه کړي. که چېرته له مانه وپوښتئ نو زه به تاسو ته دا ووایم چې له خپل ځان څخه د غوره کس عبادت وکړئ، هغه موجود چې ټول صفات یې له تاسو څخه غوره وي. آیا تیږې او لرګي غوره دي که تاسو؟ بیلابیل زناور غوره دي که تاسو؟ دا خو روښانه خبره ده چې ټول موجودات ستاسو د لاس لاندې دي او له تاسو نه ښکته دي. یعنې موږ له ټولو موجوداتو څخه غوره والی لرو؟ هو، تاسو اشرف مخلوقات او له ټولو څخه غوره یاستئ. آیا له تاسو نه کوم څوک ماته د انسان څخه غوره موجود راښودلی شي؟ خدایا،
خدایا له ټول څخه غوره دي. ټول خدایان خو له تیګه او لرګیو څخه جوړ شوي. یعنی تیګه او لرګی له تاسو نه غوره دي؟ آیا هغه بیزان محتاج او ناتوان خدای چې خیر او شر نه لري د عبادت او ستاینې لپاره غوره دی که هغه خدای چې د اوو کلو لپاره یې په تاسو باندې باران راووروه تر څو تاسو له قحطۍ او مرګ څخه وژغوري؟ مونږ د هغه ذات عبادت کوو چې د خپلو ګناهکارو بندګانو د ژغورنې لپاره یې خپل پیغمبر راولېږه. د کلونو کلونو لپاره یې هغه په هر ځای کې وځوروه. د کلونو کلونو لپاره یې هغه په زندان کې واچوو تر څو یوه ورځ د ده په لاس خپل بندګان وژغوري. که مو د عبادت ځای څخه د باندې پښه کېښوده نو ټول به ګمان وکړي چې د جنګ هوډ لرو او ښکاره ده چې له موږ سره به مقابله وکړي. نو ښه به دا وي چې ډول ډول جامې واغوندئ او له ځان سره مو وسلې پټې ساتئ. نن مازیګر کله چې لمر پرېوته د غنمو ذخیرو څنګ ته اوسئ. زه د خپل لښکر د سرتیرو سره د تل په شان د غنمو د اخیستو لپاره د غنمو ذخیرو څنګ ته ځم. چې ښه وخت مو پیدا کړ د ذخیرو په کار کوونکو او ساتونکو باندې حمله کوو او بیا ټول غنم له یوې مخې نه عبادت ځای ته راوړو او هر چا چې غبرګون وښوده له منځه وړو. اوس په درې کسیزو او څلور کسیزو ډالو بیل شئ او په ورو ورو له عبادت ځای څخه ووځئ. بله خبره ټول څاروي د غنمو راوړلو لپاره له ځان سره بوځئ. امکان نلری چې په کم وخت نا انزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. شلکه
درش کې بنزلس کې شل کې او دیس کې بنزلس کې درش کې راکا شل کې خبره ده من هم را غلیو چه ده نور بشان غنم واخلو لدین مخی ده عبادت زی کسانو لطاسو نه غنم ندی اخیستی؟ بلکس درش که بلکس پنزوز که
پینتو پتا سوشمال یو زرسیفا دلانا شکر چلی اللہ پیغمبر تبی شو منه دیو زرسیفا پارا چه من کیگم اسمال پارا تو خوش آلائی زیده یو زرسیفا اسمال پارا اسمال پارا او تل ایمان سر دنیا سے خلاڑی دائی رزان سر بوسی دامون سر تیری پزندان کی واچوی تپیان تداوی او مرشیوی خاکولتا بوسی تاسو د شهیدانو قاتلان به قصاص شي تاسو به د خپلو وژل شوو کسانو غچ واخلئ درځئ رازی به داخل رو ما حمله اکلا زنی کشتان مو واجر دیغانه ما دولر پارا چم توکلا غکلا چیو زرسی فراغه نو هرسی لخورو سر خور اکلا لمن چخ زنی کسان تپیان او واجل شوال لاغوی سر زهم تپی شوام اولام دوبر کسانو سر ارشو چه برتراشو لطا سر چوا کم پادیامونا کچیر تیو زرسیف نوائی را غلی او تا سلامت برت عبادت زیت را غلی وای خوب یا با هم اخناتون دا عبادت زی لخورو سر خوری کلی وای لکه سنگا چی وز بای کبی بیشکا چه یو ست روستا با دی اخناتون لخکر پا دی زی بند حمله و کی من باید سوکو اوز با ساله دی هماقات سره چکو باید مقاومتو کو دا همون قوت خواهم چکم نده تماتا کم قوت خواهی دا دی خلکو در تخیم که دا خلک تیار کو واسله ورتور کو لله عبادت زی با سخت دفاعو کی خوب یادا کسان روزل شوی ندی کلچ لخطر سره مخامخ شی او وی گوری طول با وتختی دو طول حقا تیار خواره دی چه لحظ جنگ سره هم عادت ندی بلا لارنل رو باید هم داسی او کو خبلا حسا خو باید او کو انا انزلناه قرآنا عربیا لعلكم تعقلون انا انزلناه قرآنا عربیا لعلكم تعقلون کلا چې له خطر سره مخامخ شي او وی ګوري ټول به وتښتي دوی ټول هغه تیار خواره دی چې له هېڅ جنګ سره هم عادت نه دي بله لار نه لرو باید همداسې وکړو خپله هڅه خو باید وکړو ته د خپل ځان په غم کې یې نه د عبادت ځای عبادت ځای ستا د احمقانه عمل په نتیجه کې اوس په خطر کې دی او ما ته د عبادت ځای د خلاصون لاره معلومه ده خو زه اوس ستا لپاره هېڅ څه هم نشم کولی ورته ووایئ چې زما روان تخت چمتو کي ته څه غواړي چې وکړي له دې نه مخکې چې اخناتون له خپل لهکر سره راشي او زموږ کسانو وژني زه بخنې ته ورځم او فتنه ختموم زه اجازه نه درکوم چې ته مونږ او عبادت ځای دښمن ته تسلیم کړي څه کوې پادیامونه د عبادت ځای ساتنه له دې نه وروسته زما په لاس کې ده په خپلې خونې کې کښېنه تر څو چې زه امر وکړم ستر کاهن غواړي چې موږ یو زرسیف ته وسپاري دا ځکه چې موږ د دې کارونو مسؤول یو زه نه پوهېږم چې هغوی به موږ سره څه کوي هڅه وکړئ چې انیخ ماهو له خپلې خونې څخه ونه وځي تا
که چه ته حدسه وکړه نوی وجنه دا ته څه کوې پادیا مونا دا خو دا مون دی به د ځای سترګاهې نانیخ مهو دی زه هیچ چاته د مداخلې اجازه نه ورکوم که د خلکو په تیارولو او د عبادت ځای په ساتلو کې راسره مرسته وکړئ هم به دا ژوندی پاتې شي او هم به عبادت ځای وژغورل شي که څه هم دا مقاومت ګټه نه کوي خو تاسو ورسره مرسته وکړئ در سره بویځئ تاسو له ما سره ژمنه وکړه چې د خلکو په تیارولو کې له ما سره مرسته کوئ نو هیڅوک نشي کولی چې دلته بې ګټې کینی دا د ستر کاهن امر دی باید مرسته ورسره وکړو د ښاغلي امر مو عملي کړه او د توحید دین مو په رسمي توګه اعلان کړه او خلک به د امون خدای ته نور دعوت پرېږدي په دې ورځو کې یو څه مقامات سره مخ شو او د امون یو څو پلویان هم بندیان شول ښاغلیه د مصر عزیز ښاغلی یوزر سیف ماڼۍ ته راځي شیوی خاغلی یوزر سیفا ولی احساساتی ښکاری د عبادت ځای د لښکر مشر پادیامون د خپلو نورو ملګرو سره نن د تپس په خزانو باندې حمله وکړه په لسګونو کسان یې ووژل او ټپیان یې کړل بیا وتښتېده هغوی غوښتل چې په خزانو کې اور بل کړي خو موږ منع کړل تا ته خو به کوم زیان نه یې رسېدلی نه زه بالکل روغ یم خو لیکن په دې کار کې مې زړه ډېر خفه شو عبادت ځای دومره شو چې اوس په رڼا ورځ کې د غنمو په خزانو باندې حملې کوي په دې کې شک نشته چې د دې پېښې مسؤولین باید سخته سزا وګوري د هامون کاهنان به د دې بغاوت په پایله کې له غبرګون سره مخامخ شي هورم هوپا غوږ شه دا مې امر دی د هامون عبادت ځای له ذلت سره مخامخ کړه د هامون بت ویجاړ کړه کاهنان له عبادت ځای څخه وباسه او دروازې بندې کړه څو کچې ویني توې نشي چا چې ساسو په وړاندې خبرګون خو د باندې کې او غشت لري واخلې سمه ده په یوه شیبه کې به ساسو امر پلی شي اغلی چیرته ته بیا ولې راوتلې زه پاتې کېدلای نه شم باید پوه شم چې آیا یوسف بریالی دی که نه تا جنگ د مصر خدایانو د یوسف د رب په خلاف پیل کړی او به ګورو چې په پای کې څوک بریالی کیږي که څه هم زه پوهیږم چې بریالی څوک دی تاسو له خپلو خدایانو څخه دفاع وکړئ د خپلو پلرونو او نیکونو دین څخه دفاع وکړئ راشئ خدایان په خطر کې دي عبادت ځای مو میلمانه کوي دا مون میلمستیا ته راشئ د هغه له خوندورو خوړو نه خوند واخلئ اجازه مه ورکوئ چې د امون پخوانی دین او عبادت ځای له منځه لاړ شي او د یوزر سیف د جنګ په وړاندې له ماتې سره مخامخ شي د خپل پلرونو او نیکونو دین څخه دفاع وکئ مونږ د داسې خدای نه هیڅکله دفاع نه کوو چې یوازې د خپلو د کاهنانو د خېټو ډکولو په فکر کې وي او د خپلو پلویانو د ګټې لپاره هیڅ هم نشي کولای مونږ امون نه منو تاسو کافر شوي یاست یوزر سیف تاسو ټول کافران کړي یاست هو مونږ په امون خدای او د هغه په دین کافر یو هغه د خپل ځان د دفاع لپاره هم څه نشي کولای مهرباني وکای راځه عبادت ځای ته راننوځه دا دومره موده یوازې د خېټو ډکولو لپاره عبادت ځای ته راځي د امون د سرخان ساس او د میلمستیا لپاره هر وخت تیار دی راځه څه شول مېرمنې څه شول هیڅ نه یو څه راته ناڅاپي را یاد شول آیا د کېناستلو ځای شته چې کېنم ها مېرمنې څه وشول مېرمنې ولې ژاړې
پخوانی وقت را یاد شو. دیو زرسیف پر اب قسم کوم چیو زرسیف دو رسی دی دلی زب دی گواوام یو زرسیف یو اورس پوتی فارت د مصر در ادلون کی هاڑا یو اوران دو یه نو اکڑا پاقه کتاب کی لکل شیوی و چه داسی با یو اورس رازی پا مصر که با د مالدارانو فقیرانو ترمینز تو پیرون لمینز لارشی او آمون با هیچ پلوی هم نلری یو زرسیف با ویل چه دا کار با دا داسی یو انسان پلاس پیخیگی چه آقا با اللہ پا خلق و رسول را لیگی او دادا اینان زدہ انسان او دا اسمان رسول گرم چه دا خلق و لر خود دای دا عجیب دا نوی زرسیف بدی دا کمی پوی دا دا خو معلوم دا آقا دا اللہ رسول دای مرمانی دی با دا زای دفاع تا نورزی آیا ته وقت دامون خدا مرمن نوی؟ ده داسی بادت زای دفاع وکم چلی یو زرسیف سر دخمنی کوی؟ دارو موشا دارو موشا ویخوی هر کل راشی تاسو دیامون دی ده سر خام مرمانه یاست هر کل راشی دل ده هر سو دیامون للوری دی بابو زمان بخوانه یوازلی رب دی اونو نو او خام خوابه مون طول دامون چه دفاع کهو دخمانانو نبش خورو دامون خوالمو داروشه پر ایمانه یو خوره یو دامون شکر ادا که امین حتب ده حلاک شی خدایان خودی یو زرسیف حلاک کی مون پتامه یو که یو زرسیف کولیشی نوی بدا زایده درشی بزرگونو کلونو مخکی زمونگ نکونه دی امون پلاوی کولا او زانون ادری قربان کردی و حقوی زمونگ مشرانو او منگ حقوی پسی روانیو حقا کسان چه دا امون زخ زانون قربانی کبی آقا بای پابا دیجمان که ورسر ملاقات وکی تکره شای وخوره مهربانی وکر ستری وشای هر کل راشای وخوره بمرا گیره وخوره دا امون پی دخمنانو لعنت وای یا پرده انسان چه بخوای رامی سر اولی ولی ورده اجازه ورکوی چی؟ زمانگ ده پلارونو نیکنو زمکی تا نوی دین راوڑی هیچ کل اجازه نورکو اخناتون ده مصر حاکم وزده یو زرسیف ده امر لاندی دای اغا خیانت وکاو پا مون بانی کافر شو مونگ بایی تو لیوی مخی و وجنو هیچ کل با ده امون دخمانانو تا وقت ور نکو و بایی وجنو یو زرسیف ده حلاک شی یو زرسیف ده حلاک شی دامون دخمنان حلاک شی دامون دخمنان حلاک شی برادای ده حلاک شی برادای ده حلاک شی یو زرسیف ده حلاک شی دامون عباد ازای شپلو پلاویانو تا پناور کوی رازای مهربانی وکای دامون به عباد ازای که وچ کلی نشتا مهربانی وکای رازای مهربانی وکای رازای دامون ستر دسترخان تاست هر کلای وایی آمون خپلو درانو ملمان رازای دامون دسترخان نخوان وخلای بیچارگان خلق پا دی تیر باسی چی یه وقت دوڑی ور تور کی واو رای ده خدایان و خدای آمون دی تغال تاسو نم رستا واری باید حقا دی کنانی دیرمو سر اون کی سخا وش غرو لامون سخا دفاع وکی لامون سخا داغا دکمانان وشن ای که مونی درمو سر اون کی اوز ده فیرانیانو چخه غواره ده مصر چاری پر مخ بیایی دولست کلو نخه وقت وو خو لیکن تاسو ای کاهنانو
اے دا پخوانی دینو دا بوتانو وارسانو تاسو ووس لمن زتلون کی است اے بودھائی دا لخبل خلینا دیر لوئے خبر کوئے نور باس کا غوک شئی کاہنانو پا کلونو کلونو مو دا دغی بوٹی پاتی شوی خوڑ خوڑ لی لخو فون پختنا وکای در تاو بوائی چا زلیخا چوک دا زلیخا؟ دا پوتیفار میرمن؟ سیف خوبه مشری نکوی نه دست اخکاری چی مخکی خورن حب دی ده هرم حب مشری داخناتون لکر آقای ده بعد از آی ماسر کولو ترخلی درزا رزا هرم حب وربنده هیچ را هم نکوی بوهیگم خدایان ده بعد از آی خواندن وسطی رزا چون لده زای لرشو باید ده او گوره چی هرم حب با دیارم خورو بنده چکوی زی چیزو زی
ښاغلي اخناتون امر دی د مصر د لهکار مشر هورم هوپتا ته مکلف یې چې عبادت ځای ختم او امون خدای له منځه یوسي. له دې نه وروسته د امون عبادت کول جرم ګڼل کیږي. څوک چې مني سخته سزا به وګوري. د مصر لپاره رسمي دین د توحید دین شو. تاسو باید د الله د رسول ابراهیم دین پلوي وکئ. دروازه خلاصه کوي او ځانونه مو هم تسلیم کوي. ما مو مجبوروي چې په زور یې تاسو نه ونیسم. ګوره هورم هوپا، زه پوهېږم چې ته د مصر د خدای امون پلوي یې. زمونږ له برکته د لښکر مشرۍ ته ورسېدې. اوس څه وشول چې زمونږ په خلاف راپاڅېدلی یې؟ اخناتون زما په وړاندې د ځمکې په سر د خدای خلیفه دی او زه اخناتون د خدای په څېر منم. لومړی د اخناتون امر منم، بیا د امون امر منم. زه نه غواړم چې وینه تویه کړم، خو که چېرته مجبوره شوم نو دا کار به م وکړم. زما لښکر او د عبادت ځای ساتونکي د خپلو خدایانو څخه دفاع کوي او هر څنګه چې کېږي تاسو ته د راننوتو اجازه نه درکوي. ښاغلي اخناتون راته امر کړی دی چې وینه تویه نه کړم او څوک ونه وژنم، له زور نه م کار وانخلم. خو که مجبوره شوم نو بیا تاسو ټول باید تسلیم شئ. او له تاسو نه هیله کوم چې د دې لامل نه شئ چې د عبادت ځای چاپېره د بېګناه خلکو وینه تویه شي. د سپېڅلي عبادت ځای سپکاوی او هغوی سره داسې چلند کول به په تاسو د خدایانو لعنت راولېږي. هیڅوک جرات نشي کولی چې د امون د عبادت ځای او د امون سپکاوی وکړي. رحمت نه پیژنی، ما ورسره د خبریانو سومریانو په خلاف جنګ ګډون کړی. ما ولیدل چې هغه هلته څومره کسان له منځه یووړل. ته څه وایې؟ ولې ګډوډو باندې لګیا یې؟ ته ولې خلک ویروې؟ ها ګورې مو د هیڅ کار جرات نشي کولی. د پادې امون لښکر به د هغه مخه حتمان ونیسي او نه پرېږدي چې دلته راننوځي. په دې هیله یم چې سوله وشي او که نه نو موږ ټول به وژني. Yeah.
لومړی سر کې تسلیم شوی وای او د خلکو د وژلو لامل شوی نه وای، نو بیا کېدای شول چې ته اوس ژوندی پاتې وای، خو لیکن اوس دې نشم بخلی. ته هم باید خپل لښکر غوندې ووژل شي. پادامونه واجه آرامشا خلاشا ما ویدگی خیر دی
لهیت سنا میره گی. دفن نیوازی کاغل یانیخ ما او خد مولایشی. آرامشی. میشه او خبری که. آرامشی. ما تا خواکشی پی باد ازای کنید دننه تول خلا خبر وی. در آخر چیز مالا کرد وام املا کوی نو تول دزانونه تسلیم کی. پادیامون اوجه، پادیامون، دهورم و پلاس اوجه شو. خبر نشوی؟ مون مات شلو. ای بادا زای واس لحکار نلری. تا سوستر که این آزاد که شاید آقای اوسو اوکوالشی. پادیامون اوجه، پادیامون مرشو. دروازه خلاصه که، بگو چی مون لارشو. پادیامون اوجه، پادیامون مرشو، پادیامون لمحزه یوار. وس لی مات ازای سخاونه وزای نوجوان به مل خطر سر مخامخ شی کمی ده حمله آمر وکه نو هیل چوک بخوانی پاتی نشی رازا چی ده غزای نلار شو رازای خداری که سما خبر باوره چیر دروانی هست دامن دفاع با چوک کمی پادشای چرت را وانیاس دامن دفاع با تو کمی پادشای دامن دفاع با کای دیامون قدرت سو شوچه دو دی کمزور پلویانو دفاعی کرده وای خاغله یعنی خماو آیت تسلیمی گی؟ سر آغلم چه تاسو نه محلت و غارم محلت ندر کهو باید چه تسلیم شه مونگ را آغلو چه ترسو تسلیم شو که ده قماندان هورم هوب اجازه وی چه لگه مشورا وکو نو مونگ هم غارو چه عبادت زای پریک دو دخا غلی آنیخ ماهو پا احترام انتظار وو کو
سپیڅلی امون ته هیڅ څوک زیان نشي رسولی او په دې پوه شئ او وبه ګورئ چې د امون دښمنان له کومې پیښې سره مخامخ کیږي او څه پکیږي. شوال له تسلیمې دونه مخکې مهلت وغوښته. انیخ ماهو ډېر هوښیار او ځیرک انسان دی. موږ باید د دسیسې جوړولو لپاره مهلت ورنه کړو. ټپیان راټول کړئ. مریم راټول کړئ. بود باید چه مات شی نه ده ده اجازه ندر کهو من زور تا ماره وی زبا امون ماتوام تر سو طول پوشی چی حاغه یو گنگای بود دای او ده عبادت ور ندای. امون ما پا غصه کهوی حاغه با در نه حتما غچ وخلی. تو من بانی فکر ما کهو پریگده چه امون من نه غچ وخلی. امون را تا پریگده نه د دې کار اجازه نه درکوو. امون ته به را نږدې کېږئ نه. لرې شئ له دې نه مخکې چې زه څه ووایم. لرې شئ درته وایم. لرې شئ. امون دې درباندې لعنت ووایي. په تاسو دې د امون لعنت نازل شي. سپکاوی هم خپل حدود لري. خدایانه در بنی غصه شي. دا څه کوئ؟ څه شو؟ نشته. امون نشته. امون څه شو؟ هغه څه شو؟ امون پټ شو. د خدایانو خدای خپل حقیقي ځای ته لاړه. هغه اسمان ته وخته. له تاسو څخه لاړه او په مناسب وخت کې به بیرته ځمکې ته راځي او له خپلو دښمنانو څخه به سخت غچ اخلي. امون اسمان ته وخته. دوی له به راځي او تاسو څخه به خپل غچ واخلي. د مصر سر خدای امون پټ شو او ډیر ژر به راشي او له خپل دښمنانو څخه به حتماً غچ اخلي. هو هغه به حتماً راځي. راځي او خپل غچ به اخلي. غچ به اخلي. موږ باید به امون باندې حمله نه وای کړې. امون به له موږ نه سخت غچ واخلي. زه ډاډمن یم چې امون همدلته دی. له دې ځای څخه نه دی وتلی. Thank you.
آیا امون آسمان ته خطر که پس مکه کی ځان پټ کړی دی؟ ښاغلی هورم هوپا، دا کسان د زاویرا معبس ته بوځئ، بیا وروسته به دوی محاکمه کړو. په تا دې لعنت وي امونه، انیخ ما هو په تا دې لعنت وي، د زرګونو کلونو راهیسې د خلک خطا ویستل. هغه څنګه دومره اجازه ورکوي چې ملنډې پرې ووهل شي؟ موږ باید نن مېلمستیا وکړو او ټول ښار ښکلی کړو. نن ورځ په بدپرستۍ باندې د توحید د دین د بریا ورځ ده. زه د الله رسول یوزر صیف ته د دې لوی بریا مبارکي وایم او د ښاغلي هورم هوپ څخه مننه کوم چې دا کار یې وکړ. زه پوهیږم چې تا به په ډېر احتیاط سره دا پیښه سرته رسولی وي. ډیر ښه، زه امر کوم چې له نن څخه وروسته د ټولو تیږو او د عبادت ځایونو څخه د امون مجسمه له منځه یوړل شي. د هغه په ځای د یوازې د یو الله اتون نوم ولیکل شي. زما پریکړه دا ده چې انیخ ماهو او ملګري یې تر پایه پورې په مابس کې پاتې شي تر څو مړه شي. که موږ چېرته وینې تویولی، نو نن باید د ژوند وروستۍ ورځ وای، خو لیکن زه یې نه وژنم. امر وکړئ چې ښار ښکلی کړي او په مصر کې دی د دې لوی بریا په ویاړ خوشحالۍ ولمانځي. ماشوم وږی دی، دلته ستا ناسته څه ګټه لري؟ د لمر تر پرېوتو پورې صبر وکئ، قحطي ده، خواړه د ورځې یو ځل بسنه نه کوي. ماشوم خو په دې نه پوهېږي، دا وږی دی. خو هڅه وکړه چې پوه کړې. نو موږ څه وکړو؟ سلام علیکم راوی. وعلیکم سلام بینامینا. څه شوي؟ لاره دې ورکه کړې که څنګه؟ نه، پلار زه راولېږلم. ټوکې مه کوه، پلار موږ ته څه اړتیا لري؟ نه پوهېږم، راته ویې ویل چې تاسو سره ملاقات کوي. هغه درته وویل چې موږ ور وغواړې؟ همداسې ده. خو د کلونو راهیسې پلار له موږ سره خبرې نه دي کړې، نو اوس بیا څه شوي؟ قسم وخوره چې رښتیا هم پلار غوښتي یو. زه ولې دروغ وایم؟ او بله دا چې تاسو ولې شک کوئ؟ پلار ستاسو په تمه دی، له تاسو سره خبرې کول غواړي. قحط یا مون، هغوی هم دلته دي، راځئ چې ځو. ویرېږم چې پلار به بیا د یوسف پخواني زخمونه را تازه کړي. یوسف زخم نه دی، بلکې خفګان دی. تاسو د هغه له کبله پلار خفه کړی. خو لیکن زه نه نصیحت اورېدلی شم او نه هم ملامتیا په ځان منلی شم. راځئ چې لاړ شو چې پلار څه غواړي، دا خبرې پرېږدئ. ما درته خپل مسؤلیت ادا کړ، نوره ستاسو خوښه چې ځئ که نه. صبر کوه بینامینه، یو ځای ځو. ارامه شه وروره، ارامه شه. دوه ډوله کسان دي چې نه خیر پېژني او نه هم د نیکبختۍ په معنا پوهېږي، نه په دې دنیا کې او نه هم په آخرت کې. ګرانو، له تاسو نه څوک ویلی شي چې دوه بدبخته ډلې څوک څوک دي؟ زه ووایم بابا جانه. ووایا زویا. هغه کسان چې د خپلې کورنۍ احترام نه کوي او زیان ورته رسوي. ډېر ښه زویا، ته زما کوم لمسی یې ګرانه؟ بابا جانه زه د لاوي زویم. ښه نو ته زما قحط لمسی یې. ډېر ښه، سم ځواب دی. سمه ده، ښه څوک راته ویلی شي چې هغه ډله کومه ده چې خیر او نیکبختۍ نه پېژني؟ زه ځواب درکړم بابا جانه. تا خو زه ښه پېژنم، ته اشبل یې،
د بنیامین زوی راته ووایه زویا هغه کسان چې د مشرانو احترام نه کوي ډېر ښه زویا هغه کسان چې د مشرانو احترام نه کوي مهمه نه ده که هغوی ډېر بوډاګان وي مشران وي که د قوم مخه وروي زویا الله ورته خیر نه ورکوي نه په دې دنیا کې نه په آخرت کې د هغو کسانو په اړه ډېر اندېښمن یم چې د خپل پیغمبر حرمت یې نه دی ساتلی زما مسیانو او نه یې هم د خپل بوډا پلار احترام کړی سلام علیکم د الله په رسول دې سلام وي د الله په رسول باندې دې سلام وي د الله په رسول دې سلام وي د الله په رسول دې سلام وي په پلار مې دې سلام وي د الله په رسول دې سلام وي د الله په رسول دې سلام وي په تاسو ټولو باندې دې هم سلام وي آیا ټول راغلی دی هو پلار جانه دا وشکالی خدا الله نعمت دی ظاهر یې عذاب خو باطن کې رحمت دی خو لیکن ستاسو په څیر د بیریدونکو لپاره رحمت نه دی پلاره موږ له لوږې نه مړه کیږو او دوی زموږ پروا نه کوي په تاسو باندې څه شوي دي تر کومه به داسې په خپل بخت باندې ژاړئ تاسو فکر کوئ چې تاسو تکړه خلک یاست او هر یو مو خپلې کورنۍ ساتلی شئ او کنه نو تاسو هوډ کړئ چې لاس تړلې به درېږئ او ټول بچیان به مو له یوې مخې نه مړه کیږي نو ته موږ ته وایه پلار جانه موږ څه وکړو کله چې سړی کمزوری شي نو ښځه څه کولی شي کار وکړئ خواري وباسئ بې ځایه اندېښنه مه کوئ مه وېرېږئ خو لیکن پلاره زموږ چاپېره ټول ښارونه په وچکالۍ باندې اخته دي